Siapa pakai gula? ده سيارة ولا موبايل كرنا؟ مش ويدرا وويدرا وويدرا ودي خوش نورك. استابوا يا. ايه ودي ذرة وسط يا. ډیر کومه کال دی چې دوه ټکټ کرا غشتو خو یو ټکټ دی یو سیز راوالی او بل سیز راوالی ها کنه ډیر کومه کال دی کنه یار اسی ورته جیم وروي